بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قال المصنف رحمه الله: وفي صحيح ومذ اسما سطيهة ومنيذ، وفي دم وحر دمي وحريح، وكذلك باب ابن واسم وأخت وبنت وهنت بخلاف باب ميت وهار وناس. دا مثالنا اس مصنف دا غي ذكر كي جعان كلمة كي حرف حذف شوی، نو دا حرف دا به مات کولی شي دې لپاره چې د تصغیر د پاره څه جوړ شي، اولنی وزن جوړ شي د تصغیر، او که اسم مؤنث وي نو تصغیر کې به تا د تانیث راوړي، لکه صحین شو، صحین کې تا ته دا خبره وکړه که اسم مؤنث وي نو راغې کې به څه راوړي، تا د تانیث به پکې واپس راوړي، لکه صحین. اصل کې دا ستهونو کنه، دا اصل کې ستهونو، په دې کې تاوه تاوه هغه ته حذف شو نو سهون شو، نو کله چې دې نه تصغیر جوړی نو دغه تابه پکې واپس راوړي، دغه تابه پکې واپس راوړي، نو تصغیر کې به څه وی؟ ستیهتون، ستیهتون، ځکه اصل کې ستهونو تا پکې موجوده وه په اصل کې، نو تصغیر کې به دغه تا واپس کولی شي. ومز او بل اصل بل مز دی چې په دې کې به هم دغه حرف چې که به حذف شوی دی به مات کولی شي، مز دی. اصل کې دا منز دی، مز او مز دا یو په یو معنی باندې راځي، حروف جاره دي. نو دا چې کله ته دا مز چې دی دې نه کله تصغیر کې نو دا نون به پکې واپس راوړي، نو دا نون به پکې واپس راوړي، نو مز کې به څه وی؟ منی زتون به پکې وی، منی زتون به پکې وی. دا خو اسم نه دی خو لکه تا اسم جوړ کړی دی که نه، اصل کې خدا حروف دی، خو دا یې درته ویلی چې و مز اسمن ستیهتون و منیذتون، دا چې کله مز او د صحنه ته اسم جوړ کړي نو بیا به په دې کې دا دغه راوړي، واپس به پکې هغه حرف راوړي چې کوم هغه ته حذف شوی دی. وفي دم وحر، وفي دم وحر دمی وحریح، او په دمین کې به څه راوړي؟ دمیون به وی، او په حرین کې به حریحن وی، حریحن به پکې وی، دمیون و حریحن، په دې کې به دمیون او حریحن به وی. دا مثال دغې ذکر کوي چې لام کلمې حذف شوي، لکه دمون اصل کې دمونو، نو دا واو چې دلته خلاف القیاس حذف شو، واو دلته خلاف القیاس حذف شو نو دا دمون پاتې شو. او حرن دا په اصل کې حر حرحنو حرحن، او یا دا حرحنو حرحن او حرحن، دا دواړه اصل کې هغه چاودلي ځای ته وایي، دلته معنا د فرج ده، خاص چاودلي ځای ته وایي. نو حدلته خلاف القیاس حذف شوې ده، لام کلمه پکې حذف شوې ده، تخفیفا حذف شوې ده. نو کله چې دا تصغیر کې د تصغیر په وخت کې به دا محذوب حرف را معد کې، دا به واپس راولي، نو دمون کې به څه وی؟ دمیون به وی، او حرون کې به تصغیر به حریحن وی، حریحن. دا واضح دی او ډېر اسان دی. وکذلک باب ابن و اسم و اخت و بنت و هنت بخلاف باب میت و هار و ناس. مخکې دا خبره ذکر شوه چې کله یو اسم کې حرف حذف شي او عوض کې بل حرف نه راغلی، نو تصغیر کې به هغه حرف رابعد کولی شي او هغه به واپس کولی شي. نو کذلک سره دا خبره وکړه چې دغه رنګ یو اسم چې کله په هغې کې یو حرف حذف شوی او علی حرفین دغه حرف دغه اسم پاتې شوی، نو عوض کې به بل حرف نه راغلی، د هغې په عوض کې بل حرف نه راغلی، نو چې بیا د هغې اسم نه ته تصغیر جوړی او ادنا وزن د تصغیر ته جوړی، لکه د فعیل په وزن باندې جوړی، نو دغه رنګه په دې صورت کې به په حالت د تصغیر کې دغه حرف محذوفه را واپس کولی شي، دغه به واپس راوړي، دې لپاره چې اولنی وزن د تصغیر د دې نه جوړ شي، فعیل وزن جوړ شي، لکه باب د اسم د ابن او د اسم. ابن دا په اصل کې بنون دی، نو واو دلته واو دا واو حذف شو تخفیفا، او د با حرکت هم ساقط شو، نو ابتدا به سکون راله، نو د واو په عوض کې موږ حمزه راوړه، نو ابنون شو. اوس دینه چې موږ کله تصغیر جوړو، نو د تصغیر په صورت کې به موږ سدی سره د تصغیر قاعده په دې کې موږ جاری کوو، نو بله به زمه ورکو
او حمزه چې دا واپس وغورځيږي، نو ابتدا به سکون بدلته نه ختم شي، نو دویم حرف ته به موږ فتحه ورکو، او دریم ځای کې به یاد تصغیر راوړو، او وو محذوفه چې کوم دی دا به واپس شي، نو بونیون به شي بونیون به شي بونیون به شي، بیا د سیدون د قاعدې د قانون د وجې نه به دا بونیون شي. سیدون قاعده څه وه؟ چې وو بدل شو په چا سره؟ په یا سره، او یا په یا کې مدغمه شوه، نو بونیون به د دې نه جوړ شي. بونیون دغه وو راغلی دی وروسته د یا نه، بدل شو په یا سره، یا په یا کې مدغمه شوه، نو بونیون شو. بونیون شو دا واضحه ده. اسمون دا په اصل کې سیمونو، سیمون سیبوی په نیز باندې دا سیمونو، نو وو حذف شو، او سین نه دا حرکت چې دا وغورځولی شو تخفیفاً، نو ابتدا به سکون راله، نو یوازې کې موږ دلته الف راوړو، نو اسمون شو. اسمون شو نو تصغیر په وخت کې محذوب به موږ واپس کوو، نو سمیون به وایو. څه به وایو؟ سمیون به وایو. نو سمیون نه بیا څه جوړ شو؟ سمیون. سمیون د دې نه جوړ شو. اختون دا په اصل کې اخواتونو، اخواتون، نو وو حذف شو، او تا د دې نه په یوازې کې راله، نو اختون شو. اختون شو بیا د دې نه چې موږ کله تصغیر جوړو، نو دا به موږ راواپس کړو. دا به موږ څه کړو؟ دا به راواپس کړو، نو اوخی وتون به شي. اوخی وتون بیا د سیدون د قاعدې د وجې نه به دا وبدل شي په یا سره، یا په یا کې مدغمه شي، نو اوخیتون به شي. اوخیتون، اوخیتون دا یې تصغیر شو. بنتون په اصل کې بنوتونو، نو دا وو حذف شو، حرکت د به دا ساقط شو، نو ابتدا به سکون راله، اول کې موږ حمزه راړو، نو ابنتون شو. ابنتون بیا د دې نه چې کله موږ تصغیر جوړو، نو بنیتون هم پکې ویلي، بنیتون هم ته جوړ کړو. او هنتون په اصل کې هنوتونو، هنوتونو دا په اصل کې هنوتونو، نو دا هم د بنتون په شان ته کې دغه قاعده جاری شوه، نو په تصغیر کې دینه هنیتون جوړ شو، دینه هنیتون لکه بنیتون په شان ته کې دا کار وشو. بخلاف میتین و هارین و ناسین دا اوس هغه الفاظ ذکر کوي چې په دې کې حذف شوی دی، خو په یوازې کې بل حرف نه دی راغلی، نو که تصغیر وزن د دې نه جوړ کړي، نو محذوب په دې کې نشي راواپس کولی. لکه میتون اصل کې می ویتونو، می ویتون، می ویتونو. بیا د سید د قاعدې په مطابق دا د دې نه میتون جوړ شو. میتون سید قاعده په دې کې دا وه چې دا وو راغلی دی وروسته د یان، دا بدل شو په یا سره، یا په یا کې مدغمه شو، نو میتون شو. دا میتون شو. نو بیا دینه یو یا حذف شوه تخفیفاً، ته دا یو یا حذف شوه، نو میتون شو. میتون شو دا، نو تصغیر د دینه مویتون راځي. مویتون د دې تصغیر راځي. می تم مړی ته وایو، میتم مړی ته وایي. نو کله چې موږ دینه تصغیر جوړو، نو محذوب حرف واپس کولو ته ضرورت نشته دی، ځکه هغه زائد حرف و کنه، هغه زائد حرف و. نو موږ چې د دې د موږ ته تصغیر جوړو، نو مویتون به وایو، مویتون به وایو. اصل کې به موږ مویتون وایو، دا وو به مضمومي، دا میم به مضمومي، او دا وو به مکسوري، او یا به سکون به وایو په دې باندې، نو مویتون به وایي. مویتون نو یا به خپل اصل ته لاړه شي، ځکه یا چې دا بدل د وو نه راغلی وه، ځکه چې دا اصل کې موتون دی کنه، دا واوی دی، اصل کې دا موتون دی، دا واوی دی. نو دې کې هم دغه کار وشو. او هاري نسل کې هائرون، هائرون، هائرون دا حمزه چې د خلاف القیاس حذف شو، نو هارین شو. دې نه چې تصغیر راولي، نو هویر د دې نه تصغیر راغلی دی. او ناسین په اصل کې اوناسین دی، اوناسین. حمزه د دې نه حذف شو خلاف القیاس، نو دې تصغیر نوی سون راځي. نو دې مثالونو کې هغه مثالونه ذکر کړل چې حرف محذوفه په دې کې راواپس شوی نه دی، حرف محذوفه په دې کې نه دی راواپس شوی. دا دې پورې مصنف دا خبره ذکر کړه، او دین وروسته بل بحث شروع کیږي. ابراهیم درس کې وایو هذا، وصلی اللهم علی نبینا محمد.